قدرمنو لیدونکو او درنو هیوادوالو د خپرونې په دې برخه کې د هیواد تکړه ځوانه او خوږ ژبې د ښکلې څېرې خاونده ښکلې هنرمنده له ځان سره لرو ښایسته شبنم راغلې ده تاسو ته ښه راغلاست وایو ستړي مه شئ اختر مبارک شه ښکلې جامې مبارک شه او په همدغې شروع کې به راته ووایي چې ولې مو زیړ رنګ اغوستی خوب عرض ادب سلام دارم به شما و به مهمانای عزیز که جستن هنرمندای سینما و به اینا و شما هم و کسایی که در تالار تشریف دارن و هم کسایی که از طریق تلویزیون ملی جهانی مرا میبینن باز هم عید برشان تبریک میگم ایت قربانه خدا کنه که وقت خوب و خوش داشته باشه و ما هم رنگ زرد از ما پرسان کردین خب در خانما تو رنگ فرق نمیشه رنگی که باشه دیگه تالی وقت است دیگه امروز همی شد تا جایی که من خبر دارم همی خانما همی گپا کشیدن میگه که همی زرد جدایی است و سرخ عاشقی است ما چی رقم ای راست است؟ والا نخیر نه جدایی است نه عاشقی است نه گپ است شکر من جدا هستم نه عاشق هستم نه چیزه خیر است اگه با کامرا نمیگوین باز برنامه که خلاص شد همی راز برای ما باز بگوین چی گپ است خب راز شندگی نمی راز است که البته رنگ زرد جدایی است اما رنگ زرد بهترین رنگ است که مرا خوشم میاد خدا ما و شما را از جدایی نگاه کنه البته ما برات یک شعر بگویم خوبه چرا نه میشنویم چطور واره نگو ما با تو گفتم که خب میشنون یا میشنون کلگی خو سایز څلوریزه به ورته ډالۍ کوم وایي چې اوس لا وړه ده لا د مینې په راز نه پوهیږي اوس لا وړه ده لا د مینې په راز نه پوهیږي جنۍ ساده ده لا د مینې په راز نه پوهیږي او زه ورته مینه ورلیږم او دا انکار رالیږي زه ورته مینه ورلیږم او دا انکار رالیږي او څنګه بنده ده لا د مینې په راز نه پوهیږي